څنګه چلیا غزا مونږ جاستا غزا وبونه رونه خو 50,000 روپے ہوتا ل مونږ رو رینډوانس کی درکړې دا والا مولا جہاز دو بونه رو باسا او بیا بنور غپ لګو ورکوډه چرته دا دونه غټ جازي په ټول تیر او کې بیرانه ولي ها پر ګوره ماته یو بل د فکرین نور مونږ لاندې ډیر مونږ ها فکرین نور مونږ مونږ راځي بیا و خبر ہوتا کہ سیو بیل خان صاحب بس درځم دا بیا بغب لګو خان صاحب چې راشي بس دې مو سره نو موبایل می چارج ټول غوچار روان دی راغ زګا یې راغ بس راغ ها واو روان دی سیبه دا دی روان دی وګوره او په تورې وګوره سیبه دا دا کوم حال دی السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام سیټ تک دی پاک وعلیکم السلام وعلیکم السلام څنګه چې لته چې مارو را جاده پاره په پیسې درکړي روزی مضبوطی خبر ہی دغه پلازی چې سومره ویني دا ګیر پیر دا زمونږ ها دا زمونږ دی صحیح ها سفر کړه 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 بیا خبرې کوي وخت لري ها ها دې د زمانو سره لزن نه یو کار کو دا د دې او نو د دې څه په پته لګي وري سبا دا دې ساده په دغه خبره چې کوم دې ټیک ده ها دې به کارو کې پیسې دې ما خو کله کومه هغه نه دي ما نه پتا دا ما نه راکدا پرېګدا سم نشه راځي تاسو کې نه بلغه دا ګیر سمې خار راځي ما خو کله مو په دې ملي سره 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 س
منګه کارګل دغه کړي پراته بو په باړه روز اډز دز ګوري او انا نه وې کا ته اومه کا دا کارګل مولي ته ډېر موږ ګډه سو مزونه وړه چړیا په ډاخه نیډه شوی منډه کوي دې دوه ورانه دې پیغو مو کې ولا چې ټول وینو چا کا اومه کا ته اومه غول رانه خو غول دا کم لوار وانه زیری لوار خو نه حقیقت باندې لوار او لوار نه کوي ودې په سټ صابون وامه وړه چې تاسو لګي چې ډزې دی او دا غیا سي تیارېږي نه دې ستاو تمونه مخې خو تام منډه تاسو منډه دلته ولاړو ما او نو او نو دا بل چې شاته پوه دې دې غرق نه کا مو ته کې شاته ته بل چې دې سره وګوره ما دې کې به خير دې کې به